پدا سے آزادی تپوس د چانه وکم غریب فرهاد د شیرینۍ تپوس د چانه وکم پردی وطن دی پکې دوست او دشمن نه پیژنم پردی وطن دی پکې دوست او دشمن نه پیژنم د یار د کلي او ګلۍ تپوس د چانه وکم ته د خپلې بربادۍ تپوس زما نه کوې زه مې د خپلې بربادۍ تپوس د چانه زما غزل دی چې زما او ستا په سر حکمراني کوي ملګرو د ملک واکداران خپله منماني کوي ملګرو خیرې مې خولې له نه راځي په ژبه د چاړه شي خیرې مې خولې له نه راځي په ژبه د چاړه شي چې څوک زموږ په میانش کې شیطاني کوي ملګرو هغه خلک اکثر د کامیابۍ نه پاتې کېږي هغه خلک اکثر د کامیابۍ نه پاتې کېږي چې کوم خلک مدام ځانستاني کوي ملګرو د لور چرچه یې وګوره په کوم پیشن کې ګرځي د لور چرچه یې وګوره په کوم پیشن کې ګرځي دادا یې د میاګانو دیخاني کوي ملګرو فالتو غوښې ترې وویشي فالتو غوښې ترې ویشي نورې ټولې فرج کې کېږدي زموږ اجي صاحب هر کال قرباني کوي ملګرو دا یو شعر پکې زیشان ته خاص کر ډالۍ کوم چې د ځانه خبر نه ده د ځوانۍ په خوب بوده ده د ځانه خبر نه ده د ځوانۍ په خوب بوده ده پیزوان یې د سرو شونډو نګراني کوي ملګرو د ځانه خبر نه ده د ځوانۍ په خوب بوده ده پیزوان یې په سرو شونډو نګراني کوي ملګرو خپل پوله پټی نه لري د خدای فقیر مفلس دی غزل د خپل غزل په سرخاني کوي ډېر ښه دی ډېر زبردست ستا د حجرې هغه خوند پاتې نه شو اوس د نشې هغه خوند پاتې نه شو چې مهاجرو ترېنه کډې یوړې د چکدرې هغه خوند پاتې نه شو چې د میو نه توبه وویسته د میکدې هغه خوند پاتې نه شو اوس پکې هر خوا د نیتونو جنګ دی د بدرګي هغه خوند پاتې نه شو منم چې راغلې خو بې وخته راغلې ستا د وادې هغه خوند پاتې نه شو جانزیب د بګرا یو شعر ډالۍ دی چې څه المزې به زه بې خونده شوم څه المزې به زه بې خونده شوم او څه د هغې هغه خوند پاتې نه شو خدایه یو لاس بل ته محتاجه مه کړې د محتاجیو د ژوند نه مرګ غوره دی د کلي خان تر دنګ چیت ولې کېږي د چاپلوسۍ د ژوند نه مرګ غوره دی د اوسه ودانګه د پله نه ښکته د اوسه ودانګه د پله نه ښکته د دوسۍ د ژوند نه مرګ غوره دی زار شمه زار د ازادۍ د ژوند نه د غلامۍ د ژوند نه مرګ غوره دی هسکه غړۍ ګرده سر مټې کوه هسکه غړۍ ګرده سر مټې کوه د سر ټیټۍ د ژوند نه مرګ غوره دی علمزیب چغه کړه د غره د سره د جدایۍ د ژوند نه مرګ غوره دی د یوسف حسن په ټوله دنیا خور دی خو ټول ښکلي په یو شکل باندې نه دي د دنیا پرچې په نقل خلکو پاس کړي د غبا پرچې په نقل باندې نه دي دا چې څه له خدایه غواړي علمزیبه دا په بخت دا په عقل باندې نه وي نه ازار او نه نظر دی ستا د مړو سترګو اثر دی هېڅ په بندې پوهه نه شوم چې جادو دی او که منتر دی زه د سیند په غاړه ناست یم نور ډوبېږي مازدیګر دی خلک خاندي خوشحالېږي روژې تېرې شوې اختر دی زه ځان جاړم علمزیبه چې مې زړه پرهر دی یو خوا رقیب مې په مرۍ باندې چاړه را کاږي بل خوا حبیب مې په مرۍ باندې چاړه را کاږي زه علمزیب به د خپل درد علاج د چا نه وکړم چې خپله طبیب مې په مرۍ باندې چاړه را کاږي اخرت ته ویم څه به خشم په جړا باندې راپاسم او په جړا باندې وده شم څه به خشم چې تپوس قدر مې نه کړې ستا د جبر انتها ته حق حیران ګوته په خوله شم لږ ناکام کوه ظالمه یارانې په ناکام کېږي دا یاري به یاري نشي چې ته تشي او زه شم چې په کومه لاره ځمه
لکه سوری را پسې دی د مرګي نه به خلاص نه شم لمزې به که مارغه شم په یو دغه کوشش کوم دا ملګری اوس څه خو ویلی یم ساده وم چې د ښکلو په خندا مینېدم او په ګټو د ویشتو یم چې په تا مینېدم ساده وم چې د ښکلو په خندا مینېدم ما وی ودرېږه ځې چېرته خیال دې کم دی او دې وي مزړګی مې ملټوم مودې ما وی نن دې بیا وړری بار رسوا کړم دې وي خیر ګیله ته په مه کوه ماشوم دې ما وی سره مال به ورکم تا به والم او دید وي نن پلار مې نه درکوي شوم دې او ما وی ماما ګورې ځان به چېرته ورک کړم دې وی وروکشه څه دې کار دی او څه دې نوم دی ما وی ماما ګورې ځان به چېرته ورکم دې وی وروکشه څه دې کار دی او څه دې نوم دی ما وی نوم مې علمزیب د بدرګي یم دې وی زه ستا ایمان راته معلوم